په ګوګل کې سرچ وکړل ویب سایټ راوغوښتل کلیک مې وکړل خو مګر څه درته وایي ناټ اکسس څنګه کولی شئ دغه سایډونه بلاک سایډونه چې دی انلاک کړئ زه تاسو داسې وی پی این ښیم چې د هغې په واسطه کولی شئ دغه سایډونه خلاص کړئ یعنې انبلاک کړئ یو ریډي لیټس گو بس سمپل په پلی سټور باندې کلیک وکړئ کله چې په پلی سټور باندې کلیک وکړئ بعد دغه نه سرچ ته راشئ سرچ کې ولیکئ ټربو یو پی این ټربو وی پی این دغه دی او بس سمپل ما خو اوس چې دی ډاونلوډ کړی له ما سره وجود لري نو زه یې نه ډاونلوډ وم نو تاسو کولی شئ له دغې څخه ډاونلوډ کړئ کله چې ډاونلوډ کړئ بس سمپل په ټربو یو پی این باندې کلیک وکړئ کله چې کلیک وکړئ بعد د هغې نه چې دی موږ ته یو پیج راځي بس چې دا پیج راغلی دلته ما ته لیکلي ټاپ ټو کنیکټ بس سمپل دغه لاندې کوم نشان چې دی د په دغې باندې به کلیک وکړئ کله چې کلیک وکړئ زموږ وی پی این چې دی اوس نښلي د سرور سره او بعد د هغې نه چې دی تاسو کولی شئ چې کنیکټ شئ نو لږ صبر به ورته وکړو نو دغه دی زموږ وی پی این چې دی ونښته د سرور سره نو ګوره ماته لوکیشن هم وښودل چې تاسو د انډیا څخه وصل شي حال دا چې زه په افغانستان کې یم اوس زه دغه انډیا نه غواړم زه یو بل هیواد غواړم فرض مثال فرانسه غواړم نو فرانسه چې دی دغلته یو دانه چې دی فری دی نو په دې باندې مې کلیک وکړل بعد دغه نه چې دی زه فرانسې سره وصلېږم نو هر یو ویب سایټ چې دی تاسو غواړئ هغې ته اکسس کولی شئ او بس سمپل په ګوګل کې سرچ وکړئ او هغه اکسس کړئ فرانسې سره زه کنیکټ شولم تاسو وکتل نو تاسو کولی شئ چې په کوم ویب سایټ چې و کوم ویب سایټ چې تاسو سرچ کول هغه شاید د فرانسې و یا د بل هیواد و او یوازې اروپایي هیوادونو ته چې دی هغه خلاص و نو کولی شئ چې اروپایي هیوادونو سره دغلته کنیکټ کړئ او هر رقم لکه امریکا کاناډا همداسې سنګاپور فرانسه جرمني هر یو رقم هیواد سره تاسو کولی شئ چې وی پی این کنیکټ کړئ او هغه ویب سایټ ته ننوځئ او داخل شئ اوکې ویلکم بیک تاسو ویډیو کتل څومره ایزي او اسانه طریقه وه که چېرته مې ویډیو خوښه شوي پلیز ویډیو لایک کړئ له ملګرو سره شیر کړئ هغه ملګري چې له دغه ستونزو سره مخ وي نو ضرور هغوی ته ورسوئ که چېرته مو لا داسې ویډیوګانې خوښېږي پلیز زما چینل هم درسره سبسکرایب کړئ که چېرې تاسو نه سبسکرایب کوئ ډزنټ میټر هېڅ خبره هم نه ده زه بیا هم له تاسو سره مینه لرم هره ورځ تاسو ته داسې ښایسته ویډیوګانې راوړم مګر هر وخت په یاد ولرئ بغیر له ټربو وی پی این څخه هم نور وی پی این شته دی چې تاسو کولی شئ بلاک سایډونو ته ورداخل شئ د بل ویډیو پورې الله پامان بای بای ټاټا